أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض، أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. ام امنتم من في السماء أَنْ يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير <applause> نوشتما سفاره سوره الملك تبارك الذي سرتي لدي مبارك سوره اشبار سم نمبر ايات فدي مبارك سوره كي الله جل شانه دری بنیادی دلایل د قدرت بیان کړی دي چې دا اسمان پیدا کوله ده او دمځکی مخ خلق او پیدایښ دي او دمځکی او د اسمان په منسکی هوا اکسیجن د دې پیدایښ دي دنیا متونه مخ کې ذکر سره الذي خلق سبع سماوات طباقا الله جل شانوها غزاد دي چې و اسمانونه د استاسو لپاره پیدا او د مزکی بیان تیر هو الذی جعل لكم الارض ذلولا الله جل شانه ها غزات تی چې مزکی استاسو تابع تاسو دې زمکی څخه نفع او استفاده اخستلای سي فمشو فی مناکبها وکلوم من الرزقه وإليه النشور او یو بل دلیل د دل قدرت د الله جل شانه هغه ورسته را روان دي اولم يرو ال طي فوقهم صفات ويقبض تاس دي فزا و و وزر او هوا ته وګوري پدي کې مرغان خپل وزره وزرونه خلاصوي او ټولي او پدي سردي د هوا نی وليدي او پدي هوا کې دي سفر او تقي ما يمسكهن الا الرحمن دا یوازي در رحمان جل جلاله قدرت دی بل څوک دا نسټنګوله د دریسر الله جل شانهو د خپل دلایل قدرت دلایل بیان کول او ور سره د دریسر د اسمان پیدا کول د مزکی پیدا کول هوا د الله جل شانهو نعمتونه دي د پاره د انسانانو د پاره د مخلوقات اسمان نعمت مزکی نعمت هوا نعمت د نن په درس کې الله جل شانه په هغه چا باندې رد کوي هغه څوک تنبیه کوي کم څوک چې انعام استعمالوي نعمت د دې څخه نفع او ګټه اخلي خمنعمي یوي هلانګ په کار داده دا چې څوک د چا نعمت استعمالوي د چا د نعمت څخه نفع اخلي اغه باه د هغه منعم ششادانعام ورکرلی <سؤال> د هغه شکر گزار سی د هغه احسان مند سی وکافر انسان بيدین انسان بدعمل انسان دا ازمکه د الله پاک استعمالی ابو هوا د الله جل شانو د استعمالی اسمانونه د الله جل شانو د شهادت پسر ولا د تکل مره ول کل دته سورمیرا ولي كلا د تباران وريوي كلا د ت گرم هوا برابرې كلا د ت يخه هوا برابرې كلا شپه برابرې كلا ورځ برابرې نو انسان ناشکر انسان نعمت استعمالي د نعمت څخه ګټه اخلي خو منعم ده نه مني لكه کافر انسان د نعمت څخه ګټه اخلي خود منعم امر نه مني د منعم حکم نه مانی د من منعم پرمان نه مانی لکه گناهګار مسلمان الله جل شانه و اسدغه ته تنبیه ور کوي په دې مبارک آياتو کې نن په درس کې په اول آيات کې الله جل شانه درته بیانوي دا ومشت استواي لکه څنګه چې می مدازمه کستا سو لپاره نعمت ګرځولې د تابع می ګرځولې چې د ازمکه تاسو ته واشه درکې د ازمکه تاسو ته او بو چني درکې دا تاسو د پاره ولکوم فی الارض مستقر ومتاع الى حين تاسو د گزارې تاسو د نفعي تاسو د بودوباش هر څه په دې ازمکه کې دا تاسو د پاره نه پاده زما سره دا قدرت همسته الله پاکو چې دا غزمکه چې نعمت دی د په زحمت بدل کمه زما سره دا طاقت همسته چې دغه راحد زمکی د استاسو د فار په پا لعنت او په تکلیف او په عذاب بدلک امنتم من فی السما ایه هغه ذات چې د حق قدرت پر اسمان او پر زمکه باندې دی تاسې د هغه ذات په بار کې مطمئنی یاس نو یریږي د دې څخه ای یخسف بكم الارض چې دغه زمکه شما او تایا پر سر ګرځو ماوتان نه ډوبې ماوتان نه لاندې کی کچېره د الله جل شانه حقوق تلبیا به د ازمکه زما استاد لپاره لعنت او عذاب وګرځي بیا به په دې ازمکه کزما اوستا خص په مرګ وي قتل وي فاذا هي تمور بیا به د ازمکه پر تاسوبان سربیر چار چا پیر راو وګرځي بیا به د دې ازمکه مابې سوال ویجه بیا به د ازمکه ستا پر سر باندې حرکت کی بیا به د دې ازمکه پر سر باندې ته آرام ژوندګی نه سکول یوه زلزلہ راسی یوه جټ کر راسی پدې باندې انسانان ټول کورونه پریږدي اولادونه پریږدي هر راحت او اسانه پریږدي د باندې ځغلی نو لپه کوې د غظمه کچ می تاسو ته آرام دروځي دا او تاسو د پاره مدن په مرکز ګرځولې دي تاسو د پاره می د راحت ذریعہ ګرځولې ده کچې د غظمه حکم نه مني ما نه مني کافر الله نه مني جل جلاله او نه فرمان مسلمان الله نه مني خود الله دا نه مني الله حکم نوی الله پاک وویری جد د ذات څخه د ذات نعمت په زحمت بدلولې سي د ذات دوا د په د او بيماري بدلولې سي د مبارک لوی ذات جل جلاله د دې سره هر قدرت پر هر سباني د اختیار په دوهم آيتي کریمه کې الله جل شانهره تفمایي ام امنتم من فالسماء اي يرسل عليكم حاسبه د هوا چکه مهاوا ستا سول لپاره نفع ده ستا سول لپاره ژوند دي ستا سول لپاره راحت دي دما او ته کومه سا خپل اکسیجن دا د اکسیجن په وجوانی خپل کچیر د اکسیجن نیوی ختم سي انسان یو ورځ نه یو ساعت هم ژوندګی نشي کولای ختم دي الله جل شانه و الک سنگ چې مستاس د حیات او د ژوندګی سبب ګرځوي د هوا کچیر تاسیز ما حکم نه مني ما نه مني زدا هم کولای سمشیدغه هواسته سو د پاره د حلق ذریعہ و ګرځم ایرسل علیکم حاصبا الله جل شانه کولای سی چفر تاسو باندې دریګو د شګو سخडक توند د ګرمه هوا را وستی حاصب اصل حصیب دا و شګ تا ويل کیج ریک تا ويل کیج کله چې هوا توند سی هوا د ځان سره ریګو خانی وو ډبری وو د هر څه پورته کی الله جل شانه هو اداک ولی سما چې پرتا سو باندې توند او تیز د کاونو او ډبرو سخړه د کا هوا د را واستو بیا به دا هوا فست تعلمون کیفه نذير بیا به تاسو پوسی چې زما تا چې تاسو ته بار بار ویل چې زما سره د قدرت د عذابسته که زما د څوک نه منی بیا عذاب ورکو بیا به تاسو په پوسېږي د الله جل شانه وېرهونه حقیقت و او د الله جل شانه ناراسته الله پاک عذابته مر خطرناک دی الله پاکو د دې سو وېری حمد او چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایې ان الله لا يملی للظالم الله جل شانه او ګناګارته و ظالم ته مهلت ور کوي پریږدی وخت ور کوي ور کوي ور کوي حتى إذا أخذه لم يفلته أبدا كي يواري إنسان الله جل جلاله هو فعذاب بني قريب تارسو بيالله بقني لكي إن بطش ربك لشديد دا الله جل شان هو عذاب الله بق قريب تاري. الله بق نيونا دير نزك الله بق إنسانانو تواي ده دي مطمئن كير فدي مخوش على كير جي بيسامي پدې مخوشاله کې د حکومت ملاسترالی پدې مخوشاله کې ځواني او قوت لرم په بدن کې پدې مخوشاله کې د ترزان سره ساتونکو پوځ درمو دا هرڅه لکه راغلي چې دی د غسیب د انسان سره الله پاک دا هرڅه واخلي به بد انسان به دسته به بس به کسبه تاسو ورپسې الله پاک وايي ولقد کذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير دته ولکېږي د قران شریف په اصطلاح کې د تفسير په اصطلاح کې تذکير بایام الله الله جل شانه وې دا داس نه دي چې خالص خبرې کوم چې داسې بزمه کبر تاسو باندې راوړا ومه تاسو په حسب کمه داسې په هوا پر تاسو باندې مسلته کمه په هوا کې به تاسو ختم کمه دا خالص خبرې نه دي تاسو لږ په تاریخ ته نظر سترګ ورواړوي لږ تاریخ وګوري تر تاسو مخ کې وس ما اوتایو ما اوتا ته وځ داخ ته اپ دي زمکه کی قومونه و په دي زمکه کی لشکري درلودي په دي زمکه کی داسي قومونه و جهرو حکومتونه درلودله داسي قومونه و جهرو مال درلودي د قارونه سره بلا مال ور سره دومره مال و ان مفاتيحو لتنوو بالعسبه او للقوه د د خزانو کلی دا یو لوی غټ جماعت نسوي پورته کوي پر اونسر لشکرو سره وشپارس لکه په اغوه کې شپارس لکه مصالحه پوجو سره و, سر سر و. د قوم غور سره پوجو سره دسي قومونه چې د حقوق سره مال او تجارت سره و, سر و. قوم شعيب د حقوق سره تجارت سره و, سر و. قوم عاد او ثمود د حقوق سره بدنې طاقتو الله پاک ويتاسل سرشکار کی تاریخ ته غوري فکې فکانن کی ری څنګه عذاب می ورکه او خلقو ته په کوم انداز باندې می خلق هلاك فکلن اخذنا بذنبي فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا هر چاته می دغه د عمل مطابق سزا ور کړل او بعضو ته می د سزا ور کړل چې پر قوم توند او تیز او د کان او د ډبرو څخه ډک باد را واستوي ومنهم من اخذته الصيحه پر چا باندې جبرائيل السلام غاټ چیغو आवाज وېستي زرنا يفسنو كي ومنهم من أخذته ومنهم من خسفنا به الأرض بازي قومنا ودامو بزمكة باني نني قارون غندي حلاك ومنهم من أغرقنا بازي مو بأبو باني نني مغرق وما كان الله ليظلمهم لكن دا پكر ونكيش الله ظلموك ولكن كانوا أنفسهم يظلمون داخلک بخپله زال ایمان او د زان سره زوله موکي چې نه الله تعالی مني نه د الله تعالی حکم مني نو لهدا زاديده لپاره به دغه انجام چې الله پاک به دزديده لپاره د نعمت او د راحت اسباب لك زمک لك او با لك ابو هوا د الله پاک دزديده لپاره د عذاب سره یو کړو الله پاک وای لږ وشاته نظر واړوې زور تاریخ وغوري او هغه تاریخ په تورې قصه په تورې خالی او نقل ما اوره بتوري خالی خوند اخسلو یم بیانوا بلکی هغه واوره لهغه څخه عبرت واخلغه هغه الله جل شانه جدا له سلام زوی سره لکپرن کی مواب نوح علی سلام دایره کړي یا رب ان نبني من اهلی یالا د ازما بچی د ازما د اهل څخه دی یالا در موابک دی یالا دم مهلا کوا الله جل شانه فحال بينهم الموج فكان من المغرقين ديدا خبري كولي فسفد ابور الله دنو عليه السلام قوم زوي دد قوم كافر قوم سر يوزي حلاق سو الله تعالى چې د او نفرماني سره د لوط عليه السلام کورواله نکړه معاب د لوط عليه السلام کورواله الا امراته كانت من الغابرين نوح علې السلام سلام الګورو خلاصو خوشد د د د کافرانو ملګری و کافر و الله جل شانه حکم یې نموني الله جل شانه هغه د کافرانو سره هلاک حغه الله جل شانه چې د ابراهیم علی السلام بلار نکی مو اپ په کفر باندې حغه الله جل شانه چې د محمد صلی الله علیه و سلم تر ابو طالب ابو لهب نکر مو اپ ما او تاب په نسب قوم څنګه ځه خلاص هذا الله جل شانه چې فرعون یې سره لشکره نکي معاف ما او تا په خپل لشکر باندې په خپل ملګرو باندې په خپل والا باندې څنګه خلاص الله جل شانه چې قارون یې سره دمر مال نکي معاف ما او تا په خپل او دولت باندې څنګه دی الله جل شانه د عذاب خلاص نسخ خلاص یې دلی مزك الله پاک ولقد كذب الذين من قبلهم ترتاسي مخكش كم قومونا وکو کومود الله جل شانه سه انکار الله جل شانه د دين سه انکار الله جل شانه د حكم سه انکار وکي خپل هوا د زند پر امام غور زوره خپل خواهشات خپل د زړه شوق د خدای جورکي ا فر اي من اتخذ الهاه هو هوا يزيك الله پاک نبي اكرم صلى الله عليه وسلم ته فرماي قران شريف اي حق شاته نه ګوري حغ چې خپل هوا او خواهش دې ځان نفر خدای ګرځولې خواهش خدای څنګه ګرځولې چې څه زړه غواړي هغه کوي چې څه زړه غواړي هغه وایي چې څه زړه غواړي هغه ویني چې څه زړه غواړي په هغه طریقه غټي چې څنګه زړه غواړي په هغه طریقه مصرفي د هوا او د خواهش بندس خدای هوا او د خواهش بندته دی الله پاک ودا سم کوي بیا بدغه زمکه چیتنن پروسه د زمکه بستا د پاره د خسب سبب سی بیا بدغه هوا او اکسیجن چته د هغه څخه خوند اخلي ژوند په آباد ساتي هم په خوب کې اکسیجن اخلي هم په ویښ باندې اخلي هم د ورځې اخلي هم د شپې اخلي بیا بدغه هوا ستاسو د پاره سبب د عذاب وګرځو اولا ميرو ال الطير واسال الله جل شانه د هغه هوا نعمت چې الله پاکو او لژي ستاسو د پاره عذاب ګرځول اسمه دا بیان یی چې د اوس په الحال ستاسو لپاره دا نعمت دی دغه ابو حوا د چې هم ته فائدې جن اخلي انسان هم مرغال ویني چې فائدې اخلي مرغه په دې هوا کې د دغه هوا په برکت باندې وزرون اخلاص کې او ټول کې او پدې باندې ولارد دي دا چادر ولې دی ما یمسکهن الا الرحمان دا یوازې او یوازې د رحمان جل جلاله قدرت دی انه بكل شیء بصیر هغه ذات جل جلاله چې پر یو یو مخلوقه نظر دی یو یو مورغه ویني دا یو یو مورغه و زر ویني دا هغه په زر کې طاقت شي دي هغه د په هوا کې طاقت ور کې شو دري هغه الله جل شانه ما هم ویني تا هم ویني زماسته اعمال هم ویني اخري ايات کریمه د نن د درس دا الله جل شانه و انسان توای شګور انسان په خپل شکر باندې په خپل قوم باندې په خپل اولاد باندې په خپل مال باندې بخبل طاقت باندي فدي باندي غران نسي منصب اما من هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن اي انسان فدي باندي دوكدي جزل شكر لرم ز قوم لرم ز قبيله لرم دا الرحمن دا عذاب ما خلاص كي؟ ان الكافرون الا في غرور فدي خبرك كافر دوكدي فدي خبر كافر دو كذي. الله جل شانه عذاب سخك الله إلى دوك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون الله جل شانه شكر إراده دوك يشي بس بها خالي أمر ده كن غاري ده كن بأمر سر الله باك هغة أمر كي هغة بوجود كرازي بها هيد شيء ده ما خنسني ولاي ني طاقتني ولاي سني ني قوتني ولاي فدي إنسان بعد ونلوجي الله جل شانه دي مر أو تاشت توفيق چله کڅنګ چې د الله جل شانه نعمت استعمالو دا سي دغه نعمت ترڅنګ د منعم هم ومنو او د دې منعم حکم ومنو هغه ذات چې ماته اسمان نعمت ګرځولې دي هغه ذات چې ماته زمکه نعمت ګرځولې ده ماته آب او هوا نعمت ګرځولې دي ماته مرأة او سپوږمۍ نعمت ګرځولې ده هغه ذات جل جلاله دومره نعمتونه از ما وجودی ماته نعمت ګرځولې دي نعوذ بالله هغه وبیا پدین کې په حکم کې پر ما ظلم کړي اغه به پرما باندې حکم او دین داسه نازلوي چې اغه زما د فار عذاب تکلیف نه دا کېدلې نهست ځکه چې الله پاک سره د عذاب او د تکلیف نور ابشرونه همستا نور لارې همستا لکه و چې مول چې د زمکه وره تعذاب کې اسمان وره تعذاب کې باران وره تعذاب کې هوا وره تعذاب کې نو یو وخت چې دا ټول نعمتونه راکړې دي نو هغه مبارک کتاب چې راستول دي هغه دین چې راستول دي هغه احکام چې راستول دي په دې کې ظلم نهسته پدې کې سراسر د انسان لپاره خیر دی ها یو څوک بدا وای چې دا خصم د لپاره تکلیف دی زه سهار د خوب د بسترې سره رپورټ کیژم او یخ او وبو باندې او دسکم او بیا المنزکم دا خصم د لپاره تکلیف دی ته څنګه وای چې دا خیر دی دا خصم د لپاره ظلم دی نعوذ بالله تکلیف دی الله جل شانه وای خیر دی او ماو ته پستر کوي چې تکلیف دی لدې دا جواب دادی چې د هغه کارو چې د هغه په حقیقت ما او تا نه پیژو ما او تا د هغه په مقابل کې دا سویلکه واړه او ماشومان کلچ یو ورکی یو بچي یو ماشوم خپل ځان مردار کې خپل لباس مردار کې نوبیا مور غواړي چې د بچي وی سي وی وي وينځي پاک کې کې لباس یې ور پاکي ګندګی جنې ووینځي خو بچي جاری اغلغتي وي هغه د ځان سره ظلم شماري خ په دې باندې غنفه یې ما او ته پیوړش دا د مور ظلم دي چې و سره کی کده مور احسان دي په میدان کې او چاړه پرته ده چا کو پروت یوه تیرشه پروت یوه بچی دا را واښتي لاس کې ونی وي وی. مور رازي هغه د لاس په زور جن اخلي بچی بوغاري وي جراکی ناري وي او س د بچی د دا, دا پیسېاله چې دا مور ما سره ظلم وکي چې کم شیز ما خوش و غیره س واښسي خو لیکن ما او ته چې ځکه عقل مکمل دي ماو تا په دې په یورش ده د مور ظلم نه دي د مور احسان دي ځکه بچي په چاړو په دغه په استعمال نه پيږي شاید دا چاړه په سترګو نه باسي شاید لاس په پری کې شاید خله په پری بس عيني دا خبره ده چې کوم حکم ماو تا ته الله پاکي ماو تا دغه احکام په باره کې ما شومانیو ماو تا په حقیقت نه په یورش ده ظلم دي که زما اوستا پاکه ده که زما اوستا لپاره رحمت دي په دې باندې انبيياء عليهم صلوات و تسليم پېدله